شیعگان مکمل د اصحاب محمد صلی الله علیه وسلم بے ادبی او گستاخی کی، د ابوبکر صدیق گستاخی کی، د عمر رضی اللہ تعالی عنہ گستاخی کی، او د هغه گستاخی د پر نوم د علی رضی اللہ تعالی عنہ استعمالی. زوام چې د منکرین حدیث و مشابهت د شیعگانو سره د ټولو نه زیات دی. دی خوی ټول امت شیعگانو بس روان دی او د شیعو نه متاثر دی، خوی تاسو په پوه نه. زوم اول نمبر منکرین حدیث شیعگان دی، طریقہ کار د دواړو یو دی. شیعگان د عمر او د ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ گستاخی کئی، نم د علی رضی اللہ تعالی عنہ استعمالی، صفتون د علی کئی او د علی په صفتونو باندې د ابوبکر صدیق او د سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ بے عزتی کی. دکا سے منکرین حدیث دی نم د قرآن اخلی او بے عزتی د محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیثو کی. پا محبت و نفرت کی تشبیح چور کی نو منکرین حدیث مکمل د شیعگانو پیداوار دی، او دا خمینی اولاد دی، او پرویز غلام احمد قادیانی دا ټول د دغی زنزیر کڑے دی. تمنا عمادی، عبداللہ چکڑالوی، حبیب الرحمن صدیقی، دا کاندہلوی، دا ټول اغا خلق دے چی دا نم دا قرآن اخلی خو پا قرآن مائن ندی. د قرآن د نوم په اغستو سره د محمد مصطفیٰ صلی الله علیه وسلم د هغه احادیثو بے عزتی او بے خکندی کوي، کوم احادیثو کوم تشریح ته چې د الله کتاب محتاج دی. د محمد مصطفیٰ سنت احادیث دواړو ته دا قرآن محتاج دی. چې قرآن لري کې د اقیم الصلاة تشریح بسنګ کې، د کتب علیکم الصیام تشریح بسنگ کے، روجہ بسنگ نیسے، حج بسنگ کے، دا ټولی طریقی قرآن خود لی دی. قرآن مونز ذکر کردے، مونز سنت او حدیث دوارو تا محتاج دے. مونز خو سنت تا پدے محتاج دے چھ مونز بکے سنگ، قیام سنگا، قرات سنگا، روکو سنگا، سجدہ سنگ، طریقہ سنت شو. اور حدیث تا پدے محتاج دے چی دے منز کے بویسو دا ویل ہو حدیث سر تعلق ساتی، دا خو سنت سر تعلق نہ ساتی. نو قرآن او بیا منز دا سنت و حدیث دوارو تا محتاج دے. دے وجنا منکرین حدیث مکمل دا دین اسلام دشمنان دی، و دا اسلام خلاف یہ عظیم فتنہ دا. دا انعمت علیہم دام رد پا منکرین حدیث و پرویزیانو باندے، او دا رد د جاوید غامیدی او د سر سید احمد خان په اولاد باندې. دا یې دی ویلي چې اهدنا صراط القرآن، الله مونږ ته د قرآن لاره وښایه، ناجینا د قرآن لاره خو څه خلکو بیان کړې ده، د قرآن پروګرام خو څه رجالو پیش کړی دی. که رجال، شخصیات، انبیاء، صحابہ معیار حق او واجب الاتباع نشی نو دا الذین انعمت علیہم مصداق راتا توخا ہے. آیا دا الذین انعمت علیہم مصداق قرآن دے؟ دا دین مصداق دی اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم او انبیاء.